برېښنا په ونې کې د افغانستان برېښنا شرکت رهبری او کارکوونکو د هرات زلزله ځپلو لپاره د ختم مراسمو ترسره کولو ترڅنګ په مرکز او ولایتونو کې د خپلو معاشونو څخه 4 میلیونه او 3,50,000 او 150 افغانۍ د یادې سترې غمیزې پیښې له پاتې کسانو سره مرسته وکړه. با نصب 2 پایه ترانسفارمر در هرات نزدیک به 600 مشترک جدید از انرژی برق مستفید شدند. د خوست خپشخیل و اړوان سیمه کې یوه پایه 100 کیلو ولټ امپیر ظرفیت درلودونکی ترانسفارمر نوی نصب 4 فیډر پورې وصل او ورسره 100 پیرودونکي د برېښنا له انرژۍ برخمن شول. 2 پایه ترانسفارمر به ظرفیت های 100 و 160 کیلو ولټ امپیر در ساحات عربخیل و بلندی ولسوالی سیدآباد میدان وردک نصب و به بهره برداری سپرده شد که همزمان با این 200 مشترک جدید از انرژی برق مستفید شدند. Let's go.